أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. ولو يواخذ الله كچرن ولي الله تعالى الناس خلق لا بظلمهم فزياتو دوی باندې فورا لکه دی خو ګوره قانون کې خداوی چې څنګه الله انفورسمنٹ ایجنسیز ته پته ولګي نو چې چا وایلیشن کړي فورا گرفتار کی فورا کورټ ته وړاندې کی او کاغه په پروش نو سزا ورکړي. صحیح ده. اللہ تعالیٰ وی تمام دنیا کے خلق سره دا عمل کړی چې څنګه وایلیشن کړی افوري ونیسم تر اوسه به څوک ژوندې پاتې نه. صحیح. زمون شیخ ته الله تعالی وی چې سړی دی خدای کېشته نه خو یې زوره ټایم ورکوم چې چلو ټایم ورکا ټایم از دی بیسٹ هیلر میبي هی ویل چینج himself. دا د الله مهرباني ده. صحیح شو. او بیا هم سړی نشي نو اکثریت دا ته چې موږ سړی نشو. بابا عبدالرحمن ډېر عجیبه خبر وکړه وی تورگیر میں شوسپینا حق حیران یم. سیف اللہ خان داولی کا کتابہ نے اسپین گیروالے رہا پتہ نہیں سے ترنگ ورکے تیرا اسپینی کی نا سیف اللہ خان سیف اللہ خان تم مخترون شروع کری دا ہندوستانیان پان خوري پیژنې کنه پان او خله تک اثرای خله تک اثرای یو مولوی سے هم پان شروع کړو خله تک اثرا مولا ذکریا ته الله ډیر ولی سره د تبلیغ جماعت بزرګ نو دا کتاب چې موږ جماعت کې فضائل اعمال صحیح دا ډیر ولی سره خطبه لطیفه هم ویلي صحیح نه هغه مولوی چې سره راځي ملاو شو نشه لګمن ولو یو انو بابا عبدالرحمن سوئی وی تورکین میں شوسپینا حق حیرانیم چی رحمان لا نغاقل شم نبالغ. صحیح. وی تورکین میں شوسپینا حق حیرانیم چی رحمان لا نغاقل شم نبالغ. صحیح. یندرہ کی عقل رہے نبالغ شم ذکر بالغ سڑی کو سپر ڈک بانے کارو نہیں عقل سڑی کارو نا سپر ڈک بانی ترتیب بانے هغه مونږه تاسو پورې سپینګری شو ولا تر اوسه سړی نشو چې رحمان لا نه عاقل شو مو نه بالغ. څه شي قصص الانبیاء خو بلاشه کتابونه د قصص الانبیاء په نامه چې تل چا یاد ولو یواخذ الله کچرنی ولی اللہ تعالی خلق بظلمهم پزیاتی دو دوی بانے فوراً نیسی خو بے نیسی خو فوراً نیسی چسو زیادے کئی نیسی بے نیسی خو کچرنی ولی اللہ تعالی خلق بظلمهم پزیاتی دو دوی بانے فوراً ما ترکا بیا نبی پر خود پا مقدس مکبان لے من دابتیں سیو زندسر یعنی اس یو انسان بینو پر خودے سزا بے والا خامخواور کرے وا ذکر دا ہر یو سڑی نے زیادتی خوکی گی ان ون وے آر دی ادر کنے دی کی ہاں ولیکن یؤخرهم لیکن اللہ تعالی ڈھلے کئی دوی الى اجل مسمن تر یو اپوائنٹڈ ٹائم پورے فیضا جاجلوں کرچ راشیا فکس ٹائم دوی لا یستاخرون ساغتن بڑوان دکے دے سداغین یو گھنٹا ولا یستقدمون انوان دکے دے سداغین یو گھنٹا نورستو کے دیشی او نوان دکے دیشی وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ او دای جوڑی اللہ تعالی دا پارا ما آغشے یکرہونا چی بد منی دزان دا پارا نا اللہ تعالی تا نسبت کئی دا سے شیونو چی دوی ازان دا پارا خن منی نا غصہ شیدے پا آیت نمبر یو کم شپیتا کی تیر شوئے اتا پنزوس او یو کم شپیتا
نه 50 او ته 50. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثَىٰ أَكَلَچِ خبر ورکړی چې یو کس د دوی ته بالأنثىٰ د جینۍ د څه شي د جینۍ چې لور دې پیدا شوې ده ظل وجهه مسودا وګرځي مخ د تور شوی مخ تور شي وهو کظیم ادیرا ډکشي د غم تر دې راو پړسیږي دور غم پیرا شي چې تر دې خلې راشي څه کوي اوس یتوارا من القوم دغه وګوره چا سره مخ لګي ته وایي لوی جرم کړی څه کړی لوی جرم کړی یتوارا من القوم پټایزان من القوم د قومنا ولي من سوء ما بشر به د وجد ډیر هغه بد خبر نه چې د تور کړی شوی دی چې دا د لور خبر ډیر بد خبر دی د تور کړی شوی دی دا په معاشره کې ډیر لوی زلالت او رسوایی ده چې د سړي لور شي ته وایي نه دا سړي په خپل کنټرول کې ده اوس دې څه کوي ایمسکو غلاون چې آیا اوساتی دا لور غلاون په ذلت او رسوایی چې دا لور اوساتی ها په ذلت او رسوایی یعنی لور بجوندای اوساتم ذلت او رسوایی ته به سترګې ټیټې کم خلک به پیغورونه راکړي خلک به څه کوي په هما به سترګې ټیټې کړي خیر د ذلت دا ځوان می خوښ دی خو اولاد دی یو معنا یې ده اځه معنا ایمسکو چې اوساتی دا لور غلاون الفضلت او رسوایی د دیلو چې د اولاد حیثیت بول نه ورکوم د یو وینځ په حیثیت به اوساتم اولاد حیثیت بنور کوم سبو کوم د یو وینځ په حیثیت به اوساتم حالانکه حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې الابن رحمه والبنت برکه زوی رحمت د خدای دی لور برکت د خدای دی اولی کسب الله خان الابن رحمه والبنت برکه زوی رحمت د خدای دی لور برکت او برکت د رحمت نه لوی شي وي برکت دی د رحمت نه لوی شي وي یو حدیث کې راځي پیغمبر علیہ السلام ته صحابي راغدا مولک ورته وی چې زما تشی لونه دي څه شي مې صرف لونه مې دي ما له کله پاوی غصه راشي نو بد دعا ورته وکړه غصه راشي نو څوک تاسو څه وایي شرع یعنی بد دعا خدای به خو بس خدای تباہ کا صحیح بد دعا ورته وکړه پیغمبر علیہ السلام ورته لا تدعوا علیهن تاسو مکو مرګریا دا ورته کار کې فإن البنات فيهن البركة لونو کې خدای برکت اچول دی لونو کې الله برکت اچول دی وی فرمایل هن المجملات في الزينه دغه لونه دي چې د خوشاله په موقع باندې د خوشاله موقع شایسته کی څوکي د خوشاله موقع شایسته کی یعنی څه مقصد د اجباری وادي د اجباری وادي اوس اجي غنی او جلیل دی او حمید دی ټوله اوسګاری چې دغه موقع خسته کی د خوین دی لګیاوی کټ برابرې کمره برابرې کپڑے برابرې غاڼه برابرې لپسټیکونه برابرې فلا پرېرې لګئی لایټونه لګئی صحیح څوک شایسته کی لونه فإن البنات فيهن البركة هن المجملات في الزينة دا د شایستګۍ موقع د خوشاله موقع شایستګۍ څوک جنکای هن المجملات في الزينة والمعينات في الشدة او چې پلار باندې تکلیف راشي د غلونه دا ولا سهارا ور کوي نو ولا سهار کوي دای ور تسلی ور کوي صحیح ورته بابا خیر فکر نشته خو ژوند دی ژوند کې داسې راځي صحیح او زوی هغه لوی لالي وي هغه ته پته ولګي او ورته ته په دمه کې نه نو تا دمه وکړه تر سپینې ګیرې پورې صحیح اپستر کې راوځي صحیح نو پیغمبر اسلام وی والمعینات فی الشده دا سپورټ ور کوي د تکلیف وخت او درې مې فرمایل والممرضات فی المرض چې دا مور پلا ډیر کمزوري شي د یې نرسنګ کوي زوی ته روزګاری نرسنګ کوله صحیح اکوزګاری هغه باندې بلا بلا په خسرې ده صحیح کڅنګ ته په لاسانه اده په بلا نه خلاصې هغه ورته یا به مور اخلي یا به ما اخلي او دا حدیث نه کړه مې وصول وسته نو صلی الله تعالی فرمایي چې ځان له خدا د مکه مشرکان یو لورو نه برداشت کوي بیا ټول فرشتي دا جنکایم غني
او به خدای ته نسبت کوي په حیثیت دلونو الله وی دې شرم نه ورتي چې دا دومره په ټریلیون او زیلیون لونه خدای له ثابتای ځان له یو نه برداشت کوي ها په خدای باندې دا دومره ټریلیون او زیلیون دا زموږ پښتو کې ضرب المثل دی وې د بل په کور باندې شل مل باندې هیڅ دي عام سړی خو چې یو راشي نه hebat پر راشي د بل په کور دې شل ورولي څه خیر نه پخای تا وَيَجْعَلُونَ دَيْنِ نسبت کی اللہ تعالیٰ تاما یکرہونا غچ بد منیزان لپارا یلی لولا وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ اوائی جبد دوی دروغ وئی چه دا فرشتو تا جنکای وئی دا دروغ دی تکا فرشتہ دا دند حلقوالی پا صفت متصف دا نه دا جنکوالی پا صفت مانم دا یو جدا مخلوق تے لکه دا پوڈیم چه دا لگتا که جنای دا دا دی حس صفت نشتا میل اور دا فیمیل یس وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَ ابیانی یعنی وی جبد دوی الکذب درو ان لهم الحسنى چر دوی دا پارا الحسنى بہترین اجر دے بہترین عاقبت دے لا جرما اللہ تعالی وی دی زان دا پارا دا بہترین عاقبت فکر کئی چر منگا عاقبت بہتر دے اللہ تعالی وی لا جرما یقینی خبر دا لا جرما مانا یقینی لا جرما یقینی خبر دا خامخا ان کی پختوں کی سوائی خامخا خامخا ان لهم الناد دوید پارا اور دے وانهم مفرطون ادیب پولان دی جکا کولشی پشکول تا سوائی تمکی سڑے پشکے پٹیل ہو گئے وانهم مفرطون ادیب پولان دی تیر کولشی تاللہ قسم پا خدای لقد ارسلنا تاکی سرمو لے گئے دے رسولان الى امتن تامن قبل کمخکستان فزین لهم الشیطان خلتکرو دوی تا شیطان آمال دوی فهو ولیهم اليوم پس دن شیطان ملگرد دوی دلن رد ولهم عذاب علیم دوی طول دا پارا دردناک عذاب دے اللہ تعالیٰ فرمائی دنیا کے شیطان دوی تا خبرون خلتکرو و دوی غفالو کول دنیا دا قیامت پر ربانے مغا شیطان یار دے سوک بے یاری خدای مرداغین او ساتی جو شیطان یار دے نوزی بکم دیتا دوزخ تا عربی و شاعر وی وَإِذَا كَانَ الْغُرَابُ دِلِّيلَ قَوْمٍ إِذَا كَانَ الْغُرَابُ دِلِّيلَ قَوْمٍ سَيَادِهِمْ إِلَىٰ أَرْضِ الْكِلَابِ عربی شاعر دے رفع خبرہ کرے دا کوئی کارغہ تس کارغہ ہے لطور مرغہ کارغہ اوے کہ کارغہ رزان دا پار رہبر کا او کارغہ پس روان شے نو مردار لگا لے رہا صحیح کارغہ پس چرت رہا صحیح مردار لگا صحیح نو خدای وی چې شیطان په روان شوی دی به به تر طرفه جهنم ته فهو وليهم اليوم نو دا دوی لپاره مرګره د نن ورځې ولهم ارذيو د شیطان دوار د پاره عذاب علیم دردناک عذاب او سورہ ابراہیم کې دا واقعہ تیر شوی ہوا اصل کې سورہ ابراہیم آیت نمبر 21 او 22 د دې مخکې صورت نه یو صورت یا دو صورت مخکې کومه کده وبرزوا لله ادوی بشکارشی لله الله تعالی تا جميعا طول فقال الضعفاء followers بووي فقال الضعفاء ضعفاء معنا followers سیف اللہ خان تا پیدا ٹول پیدا فقال الضعفاء followers بوئی للذین استکبروا آکسانو تا چاوی ځان لوی ګڼلو لیډرانو تا یعنی د کفر لیډرانو تا با دا غي followers وای څوک ورته وای دا غي followers ورته ورپسې چي دي سبوی ورته انا كنا لكم تبعا چې مون خوستاسو پیروکارو تبع معنا پیروکار تبع معنا پیروکار تاسو پیروکار وای پیرویان یاس انا كنا لكم تبعا منغوتا زپار پیرویان فال انتم مغنون عنا آیا تاسو دفقو شی زمونا دا غضاب دا اللہ لمن شی ان صدقون لشی صدقون دی کنسیشن مونږ پیدا کولې شي دا کوم اور چې را باندې بلیږي درې ډیګري لونه کومول شي
قالو دا لیډران بوئی لو هدان الله کچره خدای مونږ ته هدایت کړو ویل هدینا کو لو هدان الله دا خو لغوی معنا شو ولته معنا دا چې لو هدان الله کچره الله تعالی مونږ خلاص کړو وې دا عذاب نه لهدینا کوم مونږ هم تاسو خلاص کړی وې دا عذاب نه نو مونږ په خپل په عذاب کې نو تاسو ته خیر دررسو سواء علینا برابر دی مونږ او تابانه اجزغنا کچغه وو ام صبرنا یا صبر کو مالنا من محیز مونږ پارا عزت نجات نشتا نو دینه خبره ده چې بس چغه مو وایي صحیح زمون پښتو کې ضرب المثل وایي چې کم ملمنه نخلاصيږي نو ډېر ورته خانده چې کم ملمنه نخلاصيږي نه د لیډران به پیرویانو ته وایي چې کچغه وو او که خاموشي نتیجه یې ولا چرته به هم د جهنم کې اپراتی نو ها دا اور مشتګوري دغه دا چې اور خو را باندې سم بلیږي په چوغه الله سي مړای کینه صحیح نو دوی دواړه مشر ها زمونږ استاد په شریک باندې یو ستر باس ستر جنرال څه شو ستر لوی درستیس شیطان هغه چې هغه چاته وګورګوره هغه خو ډېر لافه والے موږ په تو کې ډېر لفظنی کوله صحیح داسه ګوره که هغه همت کولش نو دوی به شیطان تراشي شیطان د جهنم په دامس کې په یو لوی د اور تخت باندې بناست چا پیره به اوري نو ته وای بابا تاسو په نیکه مدد کې دیش نو دا هغه تقریر دی چې الله تعالی بیانوي اردو کې مونږه پیر نه کهو همه خبر نه ہوئی چې بیا دا ایکسکیوز دینو چې ما ته چا ویلی نو الله وای در توام چې شیطان تقریر اوس در توام چې داغه جواب بسي وقال الشیطان شیطان بوئی لما قضی الامر چکل کار فیصل شی ان اللہ وعدکم چیقینا اللہ تعالی وعد کرے و تاثر وعد الحق رشتنی وعدا ووعدتکم امام وعد کرے و تاثر فاخلفتکم نزداغی وعدے فاخلفتکم ما داغی وعدے خلاف کرے و پا آغورز اخلفتکم مانا یعنی پا کمرس میں وعدہ کولا پا آغورز میں دروغ بیتاستا چې په کوم ورځ می دنیا کې تاسو سره خبره کوله وسوسه مې درته جوړ هغه وخت مې دروغ وي دوکه مې در کوله صحیح وما تاسو زفالو وما كان لي عليكم انو زما پتا سبحان من سلطان سه حکومت ما چلتا سب فوج سه آرمی مخابرات څه استخبارات دا مې در پسې در لګلیو چې په زور تاسو ما پسې کړیو وما كان لي عليكم من سلطان او ما نو زمان پارا پتا زبان اس قدرت کے جی بی نورا سرا خاد نورا سرا را نو موساد نو اف بی آئی نو خو بس ما خبر اوکړه وسپر میکړه تاسو را پسې روان شئ نو فلا تلو الا ان دغوتکم بس صرف دا خبر وا چې ما یو کال درک فلا فاستجبتم لی تاسو داغه اجابت کو فلا تلومونی پس ملامت موای ما باندې ولومو انفسکم ملامت و ایثار قلبانی خدای دې چې ما بلیم کوي ځان نه بلیم کوي ما انا بمصرخکم نیمز فریاد اوریدن کې تاسو چې نجات درکم وما انتم بمصرخی ان تاسو فریاد اوریدن کی زما یعنی تاسو ما سره سهلت نشکوله او زه تاسو سره سهلت نشکوله نو واپس خپل سبق تا چې تلای قسم په خدای لقد ارسلنا یقینا من لګلو پیغمبران امتونو تمخ کستانا خسته کړو دوی ته شیطان اعمال دوی فوولیوم دا شیطان دوست دوی دې مرګره دوی دې نن لږه ولهم عذاب علیم دوی ټول د پاره درناک عذاب دې وما انزلنا الیک الکتاب نو نازل کړو تا باندې کتاب الله مگر دې د پاره لتبین لهم چې بیان کے دویتا الذی آغشی اختلفو پی چی دے پاگے کے اختلاف کر دے وہدن او دا کتاب ہدایت تے رحمت تے آقوم دا پارا چی ایمان راڑی واللہ اللہ تعالی غزاد دے انزل من السمائی چی نازل کرے دور یزنا ما انگو فاحیا جوندے کرے دا بے پدیو بوبانے الارزاز مکا بعد موت آپس دمرے دود دے دا نو وچ از مکا مڑا پرتے ہی جون پکی نہیں صحیح اس ژوند پکې نه بلکې خلک نه هم رحلت کی
چې کوم ځای بارونه نه کیږي اځمه کې خلک څوک لار شي مواشي واغلي ځان سره ځکه ژوند نشته چرته پکې چینجی هم نه پیدا کیږي ځکه ژوند نشته ان فی ذلک تاکید سره دې کې لا آیت لوی عبرت یا قوم د پاره یسمعون چې خبر اوري وان لکم فی الانعام ادا تا د پاره په مواشیو کې لا عبرت ده مواشیو کې لوی عبرت ده کم ګوټ چې ستا کور کې ولاړ دي کم میز تاسو میز وای کم میز چې ستا کور کې ولاړ دي گاو میز ستا کور کې ولاړ ده وښ ستا کور کې ولاړ ده غواره تا کور کې ولاړه ده شودې درکړي الله تعالی وایي چې دا شودې ته واخلې لږ ساعت د پاره یو 15 منټ لپاره سوچو کا دا لوی درس دی تاسو لوی درس دی نسقيكم منغس کوتاستا مما دا آغنا فی بطونه چې په خېټو د دوی کې دی من بین فرسن د نزد غشایونا وتمن ادو ویننا د غشایو او د وینې د ځکه دا کومه غیا یا کم خوراک تا خپل غواله ورک سره دی ورک غواله دی ورک دغه غیا دا درسونو ته کنورټ کیږي غشایان ته جوړیږي وینه ته جوړیږي شودې ته جوړیږي دا یو شی دی درې شی نه جوړیږي غشایان ته جوړیږي ها وینه ته جوړیږي شودې جوړیږي الله تعالی اوس دا تک دغه غوا سرجری دی وکړه چې دا شودې جوړیږي کوم ځای او دار د غشایانو د وینې مېس کې څنګه رواني نسقيكم مما في بطون من بين فرس د مېس د غشایونا ودم ادویننا لبن شودې خالصا پیور خالصا نو شودو صفات هم دا پکار چې دا پیور وي لذت هم ولې دا چې فریز شي او دا هوموجنایز او فلان فلان صفان دشتنه کشته خو شودې هم هغه شي تازه ولشي کچای ته پخا کې یو بوی لري مخصوص بوی لري ها زبردست خوند لري نه ټیسټ هم زبردست وي من بین فرس ودم لبن شودې خالصا خالص شودې سائغا پاسانه تیرې دل کې دیکھو بعض اوقات مریض دومره کمزور شي چې وبې هم تیریږي مریض دومره کمزور شي وبې نه تیریږي نو بیا ډاکټر وایي شودې ورته په سیپای باندې ورچوي تاسو سیپای وایي سپون باندې پسپون ځکه چې وبکم ځای تیریږي شودې تیریږي ځکه یې غوړواله دی اګه څه نو دی وجه الله تعالی ورته سائغ وي چې دا سهل المرور وي حلق کې په اسانه تیریږي نمبر اول او نمبر دویم یعنی کدا دې یخل نو تند ختمي کدی یخل تند ختمي کدی ګرم کړ نو بدن له حرارت غریزي ورکړي کدی ګرم کړ بدن له حرارت غریزي ورکړي د سلګونو بیمارو اس خود علاج دی شودې له سلګونو میرانو اس خود له چاچه تبه موږ وسو کوله شودې ولا تبه وی موږ وسو کوله شودې ورکا ها مې دا کی جلن دې موږ وسو کا شودې ولې ښه هغه ورکا په داسې له اور باندې چې دوبو اړولې کله چې وبو څومره ډېر اسکی هغه تیزابیت سیوا کی تیزابیت سیوا کی نو بهترین علاج دا دی چې شودې فرج کې ښه کا هغه اوس کا بس لا ختم شي نسقيكم مما في بطونه منغس کوتا مما آغا في بطونه چې په خېټو د دوی کې دي من بین فرسن د غشانو ودم ادوین د میزنا لبنن شودې خالصا خالصه سائغا پاسانه تیرېدون کې للشاربین د سکون کو د پاره ومن ثمرات النخيل عدم ود ومن ثمرات النخيل عدم ود خرماونا ولعناب انگرنا تتخذونا تاسو جوړوي من هو داغینا سکرن واین نو دا واین د هغه زماني نعمتو چې کله دا حلالو ځکه واین او شراب دا په سلورم کال د هجرت باندې حرام شوی دي نو دیال لس کال مکه کې او سلور کال مدینه کې دا جایز دي دیال لس کال مکه کې ځکه خلک دومره اډیکټو ک الله تعالی دونم بیره دی ویلو چې واین کله حرام دي څوک یې پر خودو تیار نو پر خودې نشو رخودین نو الله تعالی دھیرے دھیرے ترغی نفرت پیدا کو صحیح پیدا کو کرا ته نفرت پیدا کو چیرې بیا سړی نه لیونه جوړ کی نو خلکو په سوچ شروع صحیح نو بیا سموده بعد الله تعالی وې بس وې سوچ دې مانزه وخت وی کنه مانزه وخت دې کیږي نو واین مسکې کم از کم چې د مانزه وخت کې ډرنګ نه چې پويږي چې تلاوت کو صحیح نو ټایمینګ ولا برابر
څه کوله ټایمینګ برابر نو دې ته وایي ګریجوالي او سلولي یو سړی اصلاح طرف ته بوتل صحیح بیا ورته وایي سموده بعد انما يريد الشيطان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر عقلی نفرت ولا پیدا کړ څه ولا پیدا کړ عقلی نفرت ولا داسې پیدا کړ ویره د شراب او د قماربازي تاسو قماربازي وایي ګیمبلینګ چې شراب او قماربازي دا دوه داسې شیونه دي چې خلکو له جګړې پیدا کوي قتل او قتال پکې وشي سړی ډرنګ شي نو قتل او قتال وکړي یا سړی په جوارۍ کې پیسې بایلي په قماربازۍ کې نو بیا ځان باندې کنټرول نه نو بس سره څوک مړ کړي کڅنګه یا چې په غریب باندې ورکړي نو بل څوک به مړ کړي الله تعالی بنیادی باعث څه یا شراب نوشي یا قماربازي بنیادی شی څه شراب نوشي یا قمار تاسو ته لطیفه وره کنه ویلی او من پتره او کلی سیف الله خان نو سحر د کوم چا ملما چو نن تنا پاسه ده چې سارا ته پورشم په خو د باترومونه نو سارا ته پورشم تقاضا پوره کم نو بس تقاضا پوره کړه او چرته نبی واغې کې او دسو کو انو چې راتنو بس یو جمعه ته ورننه او چې جمعه ته مونږ وکړو خو څنګه امام په صدر سروش پګه ته کسان امام په ولاړو خو د امام د پرتوک دا تر دې د خټو ګنداو تورې خټې لوي نو د مسخو کو خو دې فکر مند چې د امام خدای واره وبه تلې چې امام منځونه کوي نو سلام وګورئ نو ورته امام سے دا ته په دې چې مو خلکو ته منځونه نه کوي منځونه کوي وینا همیشه نکوم همیشه نکوم دا خو کله کله چې چرته نشه کې مور روانه مفهمه خوږی نه لایږي نن وی نشه کوم مفهمه خو دا نو دا خاطر نو په ورته حاضر وته نشم کې شراب کې وی عادت مې نه دی خو چې کله په جواره کې پیسې زیاتې باینم کې ماربازای کې نو لږ د ذهني سکون د پر یو ګډه وکم دوه ته خدای دې خو ځان ته ماربازیوم کې نو وې د سره خوسته وخت ځای کو دې نو نور ته واین ورپسې د بل څه پتی ورته نه وځي صحیح نو د مقتدیانو ته ورله مخته به مخته وی خدای هم به خو باسا بل څوک مخکې کوی کنه تاسو دا ټول ولې مستمر کوی وې د بدر دې چې رستو راړي خدای والے دا سپلای پټایي نو مسله دا حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي ان فی السیئات التجاذب یو ګناه ځان پس نور ګناونه راکاږي ګناه بچی راوړي ګناه څه بچی راوړي کنه صحیح یعنی که سړی ته مال حرص پیدا شي صحیح نو دا د مال حرص یو ګناه ده دا حرص پیدا شي نو دا حب چې محبت چې ده دا یو ګناه ده نو یا با د سړی په ذهن کې دا شي چې زفرادو کا دوکاو کا غلاو کا کرپشن کا چیټینګ کا قمار بازار تلارسه صحیح نو کای کې ناکام شو سړي باندې ټینشن راشي ټینشن راشي ورته یو دوګټه وسکا سو کوس یو دوګټه وسکا چې ذهني سکون در باندې راشي نو چې دوګټه وسکل او دې ډرنګ شو کور ترای خدای خبر وکړه نه لري طلاق ورکړ اوس دا سور عذاب اوس د پښتنو وطن کې کار وکړ چې چا خور لوګ له طلاق ورکړ بس بیا لاړې او ډز پي صحیح نو دی وجه الله تعالی فرمای پاغړم بنی شی باندې سوچو کنه باندې شروع مکوا صحیح ځکه چې ګناه دا بیا بچی راوړي نو په ګناه خاموش نه پاتې کې خلوم به ګناه جوړاو شو فوري خدای جاړه او توبه وباسه چې الله تعالی دې کنټرول کړي هغه دی نو پسې به روانه دې بیا سٹاپ نشته تاسو ته غالبا بل دې پیره کنه یو سړی د کور مخه ته د قدمانو بوټي کوي کدو نه کوي پمکین دا اوس چې بختی حلوین نو پمکین نو یو غټ کدو په کې اند ساتل او چې دا با مثلا چاته گیفت کړ مثال احمد تایاج غنیتا دا هغه ته گیفت کړ ناغه چې شپې غلاک چرسپې غلاک خیر ته دا هیڅ خبر نشته نو زدره ده بعد چاته نه چيله غلاک تاسو چيله وای د میز بچي د میز بچي وره نوره ته نو ته یې راځه چا ډېر ته وکړ پرون بلدانه کدو پټ کرنے رانا چيله پټ کړ نو خو په دې بیا خاموش پاتې شي احتجاج ونه نو په درې مرز چا غوا بوتلا غوای ته پټ کړه صحیح نو پاغین دی غنشه نو په سلورم پینځه مرز له چاجیو مړ کو صحیح نو خلق بوله تعزیت لراتل نو چې ته به دعا وکړې زوی ته نو د بلال څخه وای کدو وای کدو وای کدو خلق وای د دماغ خراب شي دي له کسانې بل تر خبره کړې دماغ خراب شي دي د خبره وره وی دماغ باندې خراب مصیبت د کدونه پیدا شوه دي
که زه په کدو باندې نه وی غلی شوی او شور مې جوړ کړی نو نور کارونه به نه کېدل خو ما هغه دا شی کنټرول نه کړ خاموش به واده شم دا بالکل مثال یې دې لپاره دی چې ګناه کوم لومبی نه راوشي هغه ځای کنټرول کړه کنی نو بس بیا به قدم اخلي او ټوپ به وې مخکې نو چې دې نه بیا خو د هغې چېرته امتحان نشته که شته امتحان بیا خو به جوړې زینو دا به مخه الله مو دې بچ ساتي وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَمِنْ ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ عَدَمِ وُودِ خُرْمَاؤُنَا وَلَا نَابِدَ أَنْگُرُنَا تَتَّخِذُونَ جُوڑَوَئِ تَاسُ مِنْهُ دَاغِينَ سَكَرًا انٹاکسیکینٹ سکر مانا نشاور سشے نشاور ورزقا حسنا اخیست رزقم اغین جوڑوئي نو انگوران دغا سفرائی یا خرما دغا سفرائی یا داغین جوس باسی شایست رزق دی ان فی ذالک تاکہ سر دے کے لآیتا نشانی دا عبرت دے لقوم آقوم پارا یعقلون چغوی حقل کئی وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ اللہ تعالیٰ الہام کر دے یعنی طبیعت کی چھوڑ دی وَأَوْحَى رَبُّكَ اوستا پروردگار و طبیعت کی چھوڑ دے چا إِلَى النَّحْلِ دا ہنی بیز نحل مانا ہنی بیز دا شادو مچے وَأَوْحَى رَبُّكَ وحی مانا انسپریشن وحی مانا سب انسپریشن اللہ تعالیٰ انسپریشن کرے دے إِلَى النَّحْلِ دا ہنی بیز تا دا شادو مچوتا سب ان اتخذے چی جوڑا من الجبال پغرو کے بیوتن تاسو ورته سوائی منگو ورته چھتا وائی ہنی بیز ہائی پیگا کور تاسو ورته سوائی شگرگنے ورطا ان اتخذے جوڑوئے من الجبال دغرونا بیوتن شگرگنے ومن الشجر اپونو کی ومما یارسونا او پا آغا بوٹو کے چی دویے تازب او پا آغا پیٹا ورطوئی او پا آغا پیٹو کے چی دویے تازب پارا برابر ہے نو خلق دا دے گبین دا مچائی دا پارا شاہ دا مچائی دا پارا دبی جو دا تختیڑو بے دیتا مما یعرشون وصل اللہ تعالیٰ وی دا ما ورطا انسپریشن کروے کنی تو خو یو غویم چکور کی ساتھی نو پڑوے کرلے نو دا پا زرگونو مچائی چی دی بری پا سورا پڑو ترلے و کدیلی پا پڑو بانے ترلے وے پر رسول ترلے وے نو گبین بے خور جو کرو اللہ تعالیٰ وی ما انسپائر کری دی ورطا ٹک تا آقوی میں کر دے چی پا غرو کے دی آغا شگر گنے جوڑی پا ونو کی شگر گنے جوڑی خدا تا کم دبی چی ورطا ہی خیلی دی دل تدر آپ تو سشی مجبور کری دی اللہ تعالیٰ وی زمان قانون مجبور کری دی چی ما ورطا فطرت کے شیط چھوڑے دے حکم میں ورطا کرے جرازے با تخت بنا سبکے ہاں نو فصورا میرے لارشی ما دی بانے لگا سڑی کرے دا پا دی ہنی بیز بانے لگا سڑی کرے دا ریٹور حیوانات زن لے اقبل نظام دے علامہ دمیری یو لوی کتاب 2 والیومز کی لکرے دے غیتا وی حیات الحیوان دا حیوانات الجوان حیات الحیوان ای کی زبردست عجائب دل دی حیوانات متعلق بیا موجودہ سائنس کو پتہ ہی بارے ڈیر ریسرچ کے صحیح نما پہ دا سائنسی سٹڈی میں پہ لگا کرے دا مختلف پدے ہنی بیز باندے دا دوی ډیر عجیب نظام دی یو خو دی سوشلائز دی دا سوشل دی انسانانو په شان څنګه ان سنس د دې باقاعده حکومتي نظام دی د دې حکومتي نظام دی نمبر 1 نمبر 2 د دې کینګ نی کوینی د کینګ نی کوینی نمبر 3 د دې د کوین ځان خپل او ولا افیس په دغه هایت کې ځان خپل سنټر وی هغه مستقل جوړی دا غیر لپاره صحیح نمبر 4 باغې باندې باقاعده گارد ولاړی کوین باندې سي باقاعده گارد ولاړی بندوق بردار صحیح نمبر 5 بیا رضی باقاعده تقسیمونه شوی چې دا د کوین گارد دی نمبر 1 دا دویم دا د هایب گارد دی دا دویم دا د هایب گارد دی نمبر 3 دا مخابرات دا څه استخبارات دي نمبر 4 دا چکرز دي دا چکر دی نمبر 5 دا ټریولر او ټرانسپورټرز دي دا ورکینګ بیز دي نو څنګه ورکینګ بیز هغه زی په مليونو کیلو لري بلکې ته یو بي 19 او مینو درې وجه دا شکاریان چې شکاریان د دې هني شکار شي نو دې غرو کې په دې ځنګلو کې دغه ته بي 19 پیدا کی نو ورته وتا وځي رنگینا څوک رنگینا تا نو بس به پریدي نو بس اتار پسې رواني کله کله سو میره ورپسې لږه هایپ ته ورسې صحیح نو هغه چې ډېر لری راغلی
تر دې خداینا لا ذکر د قران کې الله تعالی فرمایي چې ما هغه ته سنسر لګولې په دماغ کې دا هني بي دا مسره ګوره لا تر خطا کیږي پس لاس مې ته لره بوزا بس پرې کې دا بځي په سنسر روانه ناویګیشن سیستم ته پکې موجود دور کې ورته ناویګیشن سیستم وایي ورته وایي چې after 1 mile turn to your right take an exit صحیح نو ناویګیشن سیستم پکې الله تعالی لګوره صحیح بیا اوس کدا دغه هني بیز ورکینګ بیز دای چې کوم ځای جوس والی سوکی جوس والی نو چیزی او دنکی کله حیب تا چې هغه جوس ته ډیپوزټ سٹوری کی صحیح په متعلقه ماشین کې ورواچه صحیح نو دغه تر چیکر سیوی دغه یې چیک کی صحیح هغه ورته بريت میټر لګي سو ورته ترمامیټر نه دلته الکحال کې په ټیسټ کوي دا پولیس والا سو ورته بريت میټر ورته صحیح نه هغه بريت میټر هغه سره بس خپل بدن کې ور سره بريت میټر هغه دا څه ټیسټ کی it is or no where you had gone where from you bought it what's this why you went there no sir rejection now that's a crime او ته دې خاص صحیح تشه نه باندې دوه کسان دي صحیح نو دې یو چیکینګ ټایم چې دې ټایم نه دې ټایم پورې بدا ورکینګ بیس دې واپس راځي نو چې هغه چیکینګ ټایم نو هر څوره کریمینل چې دې په جمع کړي نو بیا راولي صحیح نو کوین ته مخکې ټرایل لپاره سره په ټرایل لپاره نو ورته لیول وکړي چې دې کرپشن یا دې کرایم سور لیول باندې صحیح نو کله خدا سی وی چې هغه په کنفاینمنت کې واچي چې ته به وځنه باندې کنفاینمنت کې واچي چې ته دور ورځې پورې پر بهر نه وځي صحیح ناغه بس ته پردې جیر کې یو دوین داغه متعلق کرایم الکسختی نو داغه متعلق حکومت کې دی یو پکټ کوي څو باقاعده اسلامي قانون دی او په دې نه یو پته کټ کوي لاس ولا کټ کوي طالبان ترګران دي غزنان دي او که کرایم ډیر سخت دي ناقابل معافی دی ورته بس ایکزیکیوټ کوي صحیح نو نو دا کم دا چې کنه جلاد تاسو مولا سے وایو چې حکم کو نو بس هغه بیا دوا مچای چې هغه دغه پرپز د پاره یعنی مختلف ګروپ دي نو دوه مچای یوې دې د باډي نه ونیسي ابل دې سم کټ لاندې صحیح نو او دا سزا چې ورکړي نظام په قاعده کې نو دا یعنی دا یو مچای ته کوم دغه سیف الله خانه چې دغه سزا ولا ورکړي ادا په زرګونو مچای چې هغه حایت کې یو توبه وګوره خیال کوا څه شي خطا نشي غلط ځای باندې کېنه نه څه بدني شي سره ونه لګي صحیح دومره هر څه په اور ساتي اډلټریشن باندې یقین ځکه اډلټریشن د نیچر خلاف دی اډلټریشن سره ملاوټ مکسینګ د خشي او د بد شي مکسینګ دا ناکاره کار دی د نیچر خلاف دی یو د ګوره غیمت ته نیچر الله امپلیمنٹ ا نیچر الله بالکل دغه څه ده یا قصاص ده او یا بیا څه ده کټینګ واوحى ربك انسپریشن کړه دې پروردگار سایل النخل یعنی طبیعت کې ورته چولې ال النخل دهنی بیستا ان اتخذ چې جوړوا من الجبال پغرو کې بیوتن کورنا و من الشجر پونو کې ومما یارثون او په هغه شی کې چې انسانان جوړې ستاره پارا هغه بکسي څه شي نو په خوا زمانه کې بکسي نه وي په خوا زمانه کې د بکسو په ځای باندې د خصو خاشاک دا غي یو ډبه ګوره جوړ کړه د تختو نه و د سبو د خصو خاشاک یو ډبه ګوره جوړ کړه ثم کلی من کل الثمرات بیا خوراک وا د هر قسم فروټونه فصل کی ننوزا داخلے گا سبول رب کے طول لارو دا پروردگار فلتا زلولن دا طولی بطار پارا تابع کریشوی ان سنس چتا پہر لار روانشوی دیکھو گونا یہ چی دا حیط نا اوتی او روانشوی پا طلب دا سکی دا جوز کی
صحیح نو چې کوم ایگزیکټ ټیم واغستل ډونټ کیر doesn't make difference لا شل می لري فصل کی سبل ربک ذللا نیویگیشن سسٹم باندې واپس راوړي فصل کی سبل ربک ذللا دا لار پروردگار بتا ته مسخره وي یخرج من بطونها راوزی دخیٹ دے ہنی بیز نا شراب مشروب مختلف الوانه کہ مختلف دی رنگون داغے زیڑ بھی سپین بھی تور بھی براؤن بھی مختلف قسم ہنیز بھی ہاں صرف منطقہ نہ نہ صرف گلان ہم ندی the kind of bees number 2 weather number 3 منطقہ number 4 گل مختلف الوانه پدې ترکی کې یو علاقه ده هغه کې د کال 12 میاشتې وره پرته او په هغه وره کې یو خاص قسم ګلان کیږي او د هغه ګلانو یو خاص قسم جوس کی او په ټول کال کې په هغه خطه کې صرف 2000 کیلوګرام هني جوړي سورہ 2000 کیلوګرام سوچ د هغه منطقه هغه بیوپاریان دي تاجران دي د هغه هني هغه سره د خلکو لیست پروتي خلکو سره خصوصا د عربو د شیخان چې دي دا غي لیست یو کیلو هني چې دا په $20 باندې ورکړي صحیح شو او هغه چې بوډا سره مخ نه ځواني کی ها یخرج من بطونها راوزی دخیت داغینا شراب مشروب مختلف الوانه چه مختلف رنگون داغی فیه شفاء للناس پا دیکھ شفاء دا للناس انسانان دا پارا نوز دے خوگورا پا دنیا کے واحد شے دے ہنی دنیا کے واحد شے دے پا لیکوڈ کے ہنی چه دا خرابی گینا دا رزر کارا پرتائی بس بوتل کې بند پرتای تخرابي نه دته شي او دغه وجه ده چې د اطبابي یوناني طب ده کنه یوناني طب دا یوناني طب والا د مختلفې دوايانې چې جوړي نو په هني کې جوړي څه کې جوړي د معجونونه د تریفل د جوارش د خمیره دا په څه کې جوړي په هني کې اوس دا هني اکچوالي د هغه دوايي پارت نه دا هغه انګریډینټ نه خو هغه انګریډینټ چې هغه صفوف کې جوړ کی او میده کی ناغم یا میاشت دو میاشت بعد خرابی کی چینجے کی صحیح لہذا هغه د محفوظ کولو لپاره وای هني کې ولاړه صحیح نو خمیره کی معجون کی جوارش کی هني په خپل نه خرابي کی بل شي خرابي دور نه ورکی هني په خپل نه خرابي د مون شیخ سے بوي وې د خو بنده چې مرګره شي دغه څه فائدہ بدل درکې ګوره هغه جړی بوټي چې میاش بعد پای کې چینجے لګي دور کېو هني سره ځان یو ځای کړ ها نو نه خرابيږي ځان محفوظ کړ یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فی شفاء للناس دیکھ شفا د خلق لپاره ان فی ذلک تاکہ سر دیکھ لآیۃ یقینا کاملا نشانی و عبرت قوم د پاره تفکرون چا وی فکر کوي والله خلقکم اللہ تعالی پیدا کرے تاسو ثم یتوفاکم او بیا اللہ تعالی مړی تاسو ومنکم بعض تاسو هغه دی يرد الى ارذل العمر چې هغه بوتل شي الى ارذل العمر انتهائی کمزوری عمر تا کوم ځای ته بوتل شي انتهائی کمزوری عمر تا او یا اتیا کالا سلو نیم شل کالا نو دا انتهائی کمزور عمر ټول قوا پکې کمزوري شي ټول قوتونه پکې کمزوري شي هغه بابا عبدالرحمن سوي ها وی خیستا مخوی تور قودیشی پتیرائی کے سرے خصوص پین سڑے ہوئی صحیح چزمانے کیوں حلق وقت ماشاء اللہ سبحان اللہ صحیح اس پتیرائی کی چوتا گولی خلے روانا رہے تک کرتے ہیں بابا خواجے میں بابا عبدالرحمن وی چه خائستا مکوی تو قودے شی پتی رہے کے سم قامت وی کوگ لرگے شی پتی رہے کے او لکا شمع د سحر آفتاب د جمی د سحر شمع تیل پکی خلاصی نو دا دسی گئی نو دیم دا دسی گئی صحیح ار جمی آفتاب
ها سړی ګرمه نه لکه شمع د سهار آفتاب د ژمي نه بلکې کومه منطقه چې یخه وي چې یخه منطقه یخه نو د هغې د ژمي آفتاب ته کښېنې هم بدن کې د حرارت نه محسوسېږي ځکه منطقه یخی ما تاسو ته لطیفه ویله که نه چې کابل نه سړی پېښور ته راغلی صحیح نو پېښور خو ډېره ګرمي وي په جون جولای کې نا غریب کار کو نو سخت خولې پر روانې و ته سور شو غریب ته ګرمای د وجه نو دین ورته وکتل وې څنګه میړه نه یې دلته ما وستا ایمان کابل کې کتل دی نه لکه شمع د سحر آفتاب د ژمي هم بیتابا هم زړې شي په پیرای کې او کسو اخری لکزار نه هضمېږي کسو اخری کس سیف الله خان بیا هضمېږي وی کسو اخری لکزار نه هضمېږي نه سسکې نه سخوړی شي په پیرای کې او یو طرف ته یې سر ریږدي بل خوا درومي سر نشي ټینګولی لاس نشي ټینګولی که پیاله دې وله ورکړه نو هغې خولې طرف ته راوړي لاس داسې روان شي وی یو طرف ته یې سر ریږدي بل خوا درومي خپل بدن په ما پردیشي په پیرای کې او مړ لاښه دی پس د مرګه بیا ژوندی شي مړ لاښه دی چې مړ لاښه دی پس د مرګه بیا ژوندی شي خو نشته ده چې څوک ظلمی شي په پیرای کې پیرای کې څوک ظلمی کی اے رحمانه پیری سے عاجزی دا که رستم وی زړه پې سوی شي په پیرای کې یا خو یو زمانه وه چې خلکو له به چیلنج ورکولو کوشته صحیح رستم زمان او یا چې بوډا شي صحیح نه خلک بابا د لاس هم نشته څوک ما الله تعالی دې خبره کوي چې ومنکم من یرد ابازه تاسو کې هغه دی چې دې بوتلې شي لا ارذل العمر هغه کمزور ترین عمر ته نو کمزور ترین عمر هغه ته وایي چې نه سترګې کار کوي نه غوږ کار کوي نه ژبه کار کوي نه خېټه صحیح ده نه هاضمه صحیح ده نه دماغ صحیح دي نه په خبره پوهېږي صحیح دیو جن پیغمبر اسلام د مانځنه باب دعا کوله اللهم انی اعوذ بک من ارذل العمر خدای ما د ارذل العمر نه بچ ساته یا الله ما د ارذل العمر نه بچ ساته ځکه بیا په کور کې ماشومان ورته بابا نو خو قرار کې نه کنه سړی خو تا ته ورکړه ځکه یې غریبانو تنګ شي نو که تنګ نشي د یو خبره 200 ځله کوي ځکه د ذهن سنسر خو خراب شوی دی کنه ذهن ورته نه دا خبره وستا کړی صحیح نو بیا به کوي نو سات بعد به بیا کوي نو له سات بعد او په هر خبره کې بیکاری که پوریږي په کنه په پوریږي ځکه چې ته ذهن کار نه کوي نو هغه ژوندۍ ته هم غریبانان تنګ شي خپل نوسی یا زامن یا لونه چې ډېر احترام ولم کوي هغه هم تنګ شي ورته بابا نه یو خو ته غلی شه کنه دې ارذل العمر وایي چې هغه تابعدار بچي هغه ورته خبر را برابر هغه تابعدار لور خدمتګار لور ځکه تنګ شي انسان کمزور دی صحیح کنه چې خپل خان او د شپې غریب زوی د کار نه راغلی ستړی ستومانه اوس د شپې تک پک کوي او پاسي ځکه ته مسانان کمزور شوی دی شل ځله خو دې باتروم ته ځي نو غریب را پاسي سار بیا هغه سر نیولی سر خوږیږي کار نشي دا شی سړي باندې بوج شي نو دې ته وایي افضل العمر پیغمبر اسلام دعا کوله یا الله ما د ارذل العمر نه بچ ساتي مونږ هم دا دعا کوو چې خدای مونږ د ارذل العمر نه بچ ساتي صحیح سیف الله خان په دې باندې ته امین نه وایي مرګ ته بالکل تیار ده او د نرسنګ هوم دې بل حال او نن دا بل څه غیر وتی سبحانه کې چې د امي کې الله کې خراب وږي کې بشکاري ورکوي راځي چې د بشکاري ورکوي دا عذاب عذاب ومنکم من يرد الى ارذل العمر اباذ ذاتنا اغدي يرد الى ارذل العمر چې دیوا بوتله شي ارذل العمر تا انجام داد لا يعلم چې نه پويږي بعد علم شي اپس د پوهه په شی باندې خلکو جرګوله بوته د لوی جرګي منبرو اوس کور کې څو خبرې ته وګ نه کیږي دا انګا منګاوي صحیح ان اللہ تاکہ سنا اللہ تعالی غلیم القدیر علم والا قدرت والا دے سورہ یاسین نام آیت نمبر 38 پہ
پیدام کو ومن نعمره او هغه سوچ مون ولا عمر ډیر زیات نو نقص فی الخلق نو سر چپای کو په سټرکچر کې نو نقص فی الخلق معنا سر چپای کو په سټرکچر کې نو سټرکچر ایک نه اوس دا سره ټیټ شو وګونه شنوا اوس بہت چغي وي بابا سو نه بیا هم نه پوي زکه ټول کوتونه سر چپا شو ومن نعمرو اچالا چه مون زیاد عمر ورکو نو نکسو نو سر چپے کو فی الخلق پس سٹرکچر کی افلا یاقلون نو اللہ تعالی وہی خلق اسم عقل نکئی خلق اسم عقل نکئی چه قبل دغینا محنتو کی جزان لآخرت جوڑ کی فی دغ وقت خبر نہ پوئی کی نا عبادت بسو کی صحیح تو خبر نہ پوئی نہ عبادت بسو کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ اغتنم خمسا قبل خمس پنځه شیونه د پنځو نه وړاندې غنیمت وګڼه یعنی ایکسپلایټ پنځه شیونه د پنځو نه وړاندې غنیمت وګڼه معنا څه پنځه شیونه ایکسپلایټ استعمال کړه پنځه شیونه د پنځو نه وړاندې غنیمت وګڼه حیاتک قبل موتک ژوند غنیمت وګڼه د مرګ نه وړاندې ځکه مرګ راغی ژوند ستنه نو سبا ایکسپلایټ کړه ژوند د مرګ نه وړاندې و شبابک قبل حرمک ځواني غنیمت وګڼه د بوډاوالي نه وړاندې نو په ځوانۍ کې څه همت وکړه څوکا ځوانۍ کې څه همت وکړه ځان له آخرت جوړ کړه نو موږ ځواني د دنیا شیطانتونو ته حواله کړي صحیح چې بیا سړی بوډا شي ټک پک نه بیا وای اوس با آخرت ګټم تاسو وایئ کنه چې موږ به وکړه شروع کوم شپېتون وروسته حج به کله دم او یا وروسته ها وایم نو با صادق رخه خبر وکړه چې در جوانی توبه کردن شیوه پیغمبر است در ته یاد څه بلا خانه کنه در جوانی توبه کردن اجه غنی ته یاد در جوانی توبه کردن شیوه پیغمبری است وقت پیری گرگ ظالم میں شود پرہیزگار اب یا پرہیزگار تو کوئی پچامنے سے کرنے کی کولے کسی گرگ چه خلق زناور تنا پا زنگل کی تنگ زناور مخیر تیری دینا شو بپ صحیح آقا گرگ اسے مخیطا لومڑ روان دے کیوٹی روان دے بلشے روان دے صحیح دے اس پرہیزگار دے اس نا روانہ کی پچاملے نہ کئی زکاملے نہ کئی پاسی دے نشی انسان لگو چی اور زائر نشی پاسی دے مدلی کتا سنگا چې در جوانی توبه کردن شی وی پیغمبری وقت پیری گرگ ظالم میں شود پرہیزگار نو پیغمبر علیہ السلام فرمائل چې و شبابک قبل حرمک ځواني غنیمت وګڼه د بوډا کېدو نه وړاندې او دریم و صحتک قبل مرضک صحت دې د بیمارۍ نه وړاندې غنیمت وګڼه ځکه بیمار سړی بیا کار نشي کولای عبادت نہیں کرنا چاہیے صحت جوڑے یا صحت استعمال کر تو خیر کار کی سلورم وہ فراغ کا قبل شغل کا فارغ وقت دے اگر غنیمت گانا تو مشغولی زون اولاد دے کہ میرا سر سبا دا فراغت نشتا سبا دا فراغت نشتا اور پنزم وغنا کا قبل فقر کا مالداری دے غنیمت گانا تو خوارہ نہ اولاد دے ځکه ضروري خو نه ده چې تل مالدار ټول عمر مالدار اخو انقلابات هغه کوم علاقه کې زلزلہ رااله خانان نوابان خلق غریبانان سره دوه وخت ډوډۍ نشته صحیح دا اوس په ټي وي باندې وو چې داسې خلک چې په یو وخت باندې د دسترخوان باندې 500 شپېته خلک ناست 500 شپېته خلک به د دسترخوان باندې ناستو هغه وي اسمان ته ګوري چې هلیکاپټر په څو خالص سره ورغلی صحیح غریبانان ځکه چې هغه ته روډونه نشته او د ضرورت سرونه نه هلیکاپټر نو چې هغه داس دا کوي یو څو کسان ورغلي د لږه پسې ځکه چې هلیکاپټر شي نو ورغلو نو یې جمله په قرآن هغه پسې ورغلي دا الله دې رحم او ته یو ځای کې یو مړ راوځي نه هغه د فنکو نو ورته کې زلزلہ رااله بل بیګا دوه او یعنی مستقله ازمه کلات اپ شاک دي او بیګا یو شپږ درجه رااله
صحیح نه غرو غټروج وکیدلې دي یو غر پر هغه بس په کسان ته شهیدان شو جنازه وله الله خدای بچا الله دې معافي وکړي سورہ التین درسوں کا آیت نمبر 3 آیت نمبر 3 اور 5 پہلا کو لقد خلقنا الانسان یقینا من پیدا کړی انسان فی احسن تقویم الپډیر بهترین سټرکچر کې نو د خدای مخلوق کې دومره خاصه سټرکچر دی هیڅ نشته لکه د انسان چې دی الله تعالی فرمای چې ثم رددناه اسفل سافلین او بیا مونږ هم دغه انسان واپس کړی دی لاندې د لاندو ته یعنی هغه سټرکچر یا سبحان الله دسترګو خلقو مثال پیش کو یا سبحان الله سترګې د غزالان په شان دي سو د محبوب چې خلق تعریف کوي لکه د وسای د غزسترګې دي وژونه سبحان الله شونډې زما د محبوب وګوره ها ترېشم تارونه دي تاسو وایي کنه صحیح پوزه وګوره سبحان دیواری چین مختلف قسم استعارات بیا خلق استعمال کنا ها صحیح ده کنه وای روسي وګوره کمانونه دي باڼه وګوره تیر صحیح ده کنه اوس اماغه بندا یا سبحان الله چې په څه نو ووري نه سترګو تر کتو شانستا نه وګوره تر کتو شانستا تا ټول ښه شونډې اوس نه وړي دي هیڅ د کار نه دي الله یې څومره ردنا هو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا ارحمنا بالقران العظيم اللهم ذكرنا بالقران ما نسينا وعلمنا منه ما جعلنا سورة تلاوة لنا على الوان النهار ندا دعاو کې مثال رحمت ته موږ له مسره راوړل الله تعالی دا قبول کړي الله تعالی ور ډیر اجر ورکړي او دا باندې نه عبد الله راوړل نو بس هغه دلته هغه کافي موږ د ثواب دا کوڅه څخه پرته هغه په ثواب کې کړی شي وصلی الله تعالی علیه